سلام ماخام په خیر د شپږ بجو پښتو خبري ټولګي ته ښه راغلاست. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د ځینو هیوادونو لخوا په لوږه افغانانو د وژلو په د هڅو په هکله د امیر خان متقید څرګندونې. حرکات بزدلانه که در مسجد میکنه یا در سر سرک میکنه ای هم نماینګری شکست اونهاست. په خپلو پریکړو له سره د غور په صورت کې له نړۍ سره د اسلامي امارات د اړیکو د ښه کېدو فرصت. طالبانو وروستۍ پریکړې چې په پوهنتونونو کې د ښځو په زده کړو او په نړیوالو موسسو کې د ښځو په کار کولو بندیزونه لګولي له سرپرست حکومت سره د نړۍ په تعامل منفي اغېز کړی. په کابل کې د ولسي جرګې د پخوانۍ وکیلې وشنه. د جو بایدن په کور کې د نورو محرمو دولتي اسنادو پیدا کېدل. په افغانستان کې د انرژۍ د تولید په برخه کې پانګونې ته د ترکی پانګوالو لیوالتیا. اوس هم پوره خبرونه. زه مجیب بهیر یم. اشغالګر افغانان په لوږه وژني. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وایي چې په هیواد کې اوسنۍ ستونزې د اشغالګرو لخوا رامنځته کیږي. دی وایي چې اشغالګرو په تیرو شلو کلونو کې خلک په بمونو او همدارنګه هوایي بریدونو کې وژل او اوس یې په لوږه باندې وژني. د دې وزارت د ځانمرګ برید وژل شویو کارکوونکو د فاتحۍ په مراسمو کې ویلي چې په تیرو شپاړسو میاشتو کې پر هیڅ دولتي دفتر باندې برید نه دی شوی او پر جوماتونو، سړکونو او عامه ځایونو بریدونه د ده د مخالفینو د ماتې ښکارندوی کوي. متقی وایي په هیواد کې اوس جګړه روانه ده ځکه چې اشغال پای ته رسیدلی او اوسنی نظام تر ټولو ښه نظام دی ځکه په فساد او نورو ناروا کارونو کې بیا لاس نه لري. د کورنیو چارو وزارت د قربانیانو لپاره د قرآن عظیم الشان د ختم او فتحې مراسم ترسره شول. په دې مراسمو کې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د قربانیانو کورنیو ته ډاډ ورکړ چې له منځه تللي کسان به هېر نه کړي. امیر خان متقی وایي په تیرو شپاړسو میاشتو کې پر هیڅ دولتي دفتر برید نه دی شوی خو پر جومات او سړک بریدونه د مخالفینو د ماتې ښکارندوی کوي. در 16 مای گذشته در هیچ یکی از دفاتر و از مراکز نظامی و امنیتی دشمن نتانسته که حمله بکنه، ولی نمیتونه حرکات بزدلانه که در مسجد میکنه یا در سر سرک میکنه ای هم نماینگر شکست اونهاست. اغلی متقی نظام له مخالفینو پوښتنه کوي چې جګړه د څه لپاره ده. دغه په وینا په افغانستان کې تر ټولو ښه نظام رامنځته شوی چې هیڅ ډول فساد او غیر قانوني کارونو ته اجازه نه ورکوي. زنا است، نه خارجي ها است، نه اشغال است، نه شراب است، نه الحاد است، نه کفر است. پس جنگ برای خاطر چی؟ ما و شما حکومت داریم، مشکلات هم داره، صفات هم داره. با خدا که بعضی کارا را میبینیم سخت دلیم خوشحال میشه. در بدخشان در یک کوه 3 نفر زیر کوه میشه، اونجا هم اردوی ما و شما هم را هلیکاپتر میرسه و را نجات میده. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي په هیواد کې اوسنۍ ستونزې د اشغالګرو لخوا رامنځته شوې دي. ښاغلی متقی زیاتوي اشغالګر اوس غواړي د اقتصادي بندیزونو له لارې د افغانستان خلک په لوږه ووژني. در هر ځای بیغمي، ارامي، شب و روز، راها باز یکی همینجا مشکلات است. خو همدست هموخ ظالما و اشغالګر است که 20 سال همینجا مردم را میکشت، او وخت به باروت و به بم و به تیاره میکشت. عالمی خواهد که به گرسنگی بکشه. مسئولیت اون هست، ولی ما و شما هم مسئولیت داریم. چه قسم ما وطن خود به پای خود از نگاه اقتصاد و سیاست و دفاع استاد بکنیم، از نگاه علم و فرهنگ استاد بکنیم؟ این وظیفه هر فرد ماست که با این وارد مبارزه و مجادله کنیم. زمینه خارج شاید مساعد باشه، با بسیار برادران میتونه، هر کس میتونه. سرحدات افغانستان آزاد است، هیچ کس روی کس را نگرفته، هر کس میتونه به بیرون بره. مگم بیرون رفتن رای حل نیست و زندگی که در کشور است در خارج نیست. د بهرنیو چارو وزارت مخې ته د ترهګریز برید په پایله کې د دغه وزارت یو شمېر ډیپلوماتان او کارکوونکي ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شول. داعش وسله والې ډلې د دې برید مسؤلیت په غاړه اخیستی. په هرات کې د سړې هوا له امله 6 کسان سړو وهلي دي.
دغه راس په بادغیس ولایت کې هم د سخت یخنۍ له امله یو شپون او څلور ماشومان مړه شوي دي. د دې ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې د دغه ولسوالۍ له ښار او درې ولسوالۍ سره اړیکه پرې شوې او په قدس ولسوالۍ کې تر 2000 ډیری څاروي له منځه تللي دي. د هرات د حوزوي روغتون ډاکټران بیا وایي چې په دې ورځو کې د سړو وهلو ناروغانو شمېره ډیره شوې ده. د هغو په وینا د ډیری کسانو لاسونه، پښې او مخونه د کنګل تر بریده پورې هم بیا رسېدلي دي. عبدالحکیم هغه کس چې غوښتل یې د ژمي په سړو او واورینو ورځو کې په غیر قانوني بڼه ایران ته لاړ شي، اوس هغه او لس نور ملګري د غرونو او درو ترمنځ او سړې هوا کې بند پاتې دي. د عبدالحکیم په ګډون څلور ملګري په لاره کې ټپیان شوي دي او نوموړی اوس د خپلې یوې پښې له درده کړیږي. چهارشنبه وروسته کوه بودیم دیگه، متاسفانه نمیتونستیم دنبال خوب بیاریم، نمیتونستیم رو به جلو بریم. بعد جلو رو هم زنگ میزدیم میگم ماشینا شما نزدیکه، یک سه ساعت برفتیم دیگه ما رو یخ گرفت. ما مدرسه بودیم از طرف که میامادم به خونه، تیرا برف زیاد بود، بعد از پا ما رو یخ زد. بلخوا ده هرات ده حوزوی روختون دکتران وای چی دیوی اونه پا کم موده که ات درستن نارینه او خزینه پا ده ولایت که گاز نیولی او ویستن نور بیا یخ وی. چند روز حالت استرار سرما ما در مجموع به تعداد 38 مورد گاز گرفتگی داریم که شامل 21 مرد بودند و 18 تا خانم، خوشبختانه اطفال نبودند. و در این جریان ما حدود 27 مورد هم تبرد یا یخزدگی داشتیم. تمام ارگان های ملکی و نظامی در عرضه خدمات با جان و دل تلاش کردند تا ما این موج شدید سرما با یک میزان کمترین تلفات پشت سر بگذرانیم. بادغیس که بیا یو شپون او څلور ماشومان د سخت سړی هوا له امله مړه شوي. د دې ولایت د والي ویان احمد جان حنزله وایي چې څه باندې 2000 څاروي هم په یخ هوا کې تلف شوي دي. خو غور کې بیا ولسوالۍ او د ښار مرکز ته نښلوونکي لارې د تګ راتګ پر مخ خلاصې شوي. شهرهای عمومی غور کابل و همچنین راه های مواصلاتی ولسوالی های این ولایت فعلا به روی ترافیک باز است. اون توصیه هایی که از طرف دولت شده بود، توصیه هایی که از طرف مسئولین شده بود، اینا رو با دقت گوش بکنن و به صورت صحیح به موقع برخورد بکنن و گپا. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو 15 ورځو کې هرات کې نږدې 6 کسان د ترافیکي پیښو له امله ټپیان شوي دي. بلخوا د هرات ډاکټران وایي هغه شمېر کسان چې د ګاز نیونې او یخ له امله دې روغتون ته راوړل شوي وو تر درملنې وروسته رخصت شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي افغانستان سرپرست حکومت په خپلو وروستیو اقداماتو د بیا کتنې له لارې له نړیوالې ټولنې سره د اړیکو د ښه کولو فرصت لري. د جنوبي او مرکزي اسیا په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي که چیرې سرپرست حکومت د ښځو پر روزنې او کار د بندیز لګولو پر پریکړې له سره غور ونه کړي، د دوی او نړیوالې ټولنې تر منځ به واټن زیات شي. له بلې خوا د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي تهران د افغانستان سرپرست حکومت په رسمیت نه پیژني خو په بېلابېلو برخو کې ورسره بیا اړیکې او تعاملات لري. د افغانستان د نوي واکمنانو وروستیو ګامونو د کابل او نړیوالې ټولنې ترمنځ واټن لا پسې پراخ کړی دی. د جنوبي او مرکزي اسیا لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي د افغانستان نوي واکمنان د دې فرصت لري چې پر خپلو پریکړو له سره غور وکړي او ډیر ناوخته نه دی چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو د دروازو په پرانیستلو او ښځو ته د کاري فرصتونو په برابرولو سره له نړیوالې ټولنې سره د واټن د زیاتېدو مخه ونیسي. د طالبانو وروستۍ پریکړې چې په پوهنتونونو کې د ښځو په زده کړو او په نړیوالو موسسو کې د ښځو په کار کولو بندیزونه لګولي، له سرپرست حکومت سره د نړۍ په تعامل منفي اغیز کړی. د دې پریکړې پایلې د افغانانو لپاره ویجاړوونکي دي، په داسې حال کې چې افغانان په ژمي کې مرستو ته سخته اړتیا لري. نړیوالې موسسې کمې شوي. طالبان باید د افغان ولس د هوساینې په اړه فکر وکړي او په خپلو پریکړو له سره غور وکړي، ښځو او نجونو ته د کار او زده کړې زمینه برابره کړي او پرې نږدي چې له نړیوالې ټولنې سره یې واټن نور هم ډیر شي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر هم وایي چې تهران د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني خو په بېلابېلو برخو کې ورسره اړیکې او تعاملات لري.
حسین امیر عبداللهیان چې لبنان ته تللی د نجونو د تعلیم او د ښځو د کار ممانعت له اسلامي لارښوونو او ارزښتونو سره په ټکر کې ګڼي. امروز وقتی که طالبا وقتی که مطرح میکنند که زنان و دختران به مکتب نره، این فقط فشارهای است که کوشش میکنند از این فشارها استفاده بکنند تا ای که شرایط برای مشروعیت جهانی برایشان مساعد شود. جامعه جهانی همچنان میخواهد در درون افغانستان سیاست بکنند. از یک طرف که بله، جامعه جهانی میبیند که وقتی که نسب از جامعه افغانستان فلج است و عملا در زندگی اجتماعی و سیاسی سهم ندارند، میگه که برادر این یک نقطه فشار است، ما باید از این استفاده بکنیم، جامعه کمک های اقتصادی خود به مردم افغانستان انجام نمیتون تا اینکه شرایط مساعد شود. حکومتداری کنن، حکومتداری همی هست که پالیسی های خود وضع میکنن و او را تطبیق میکنن. کسی که رعایت نکرد در اول توصیه میکنن، برش مشوره میتن، توصیه میکنن، بعدش هم مجازات میکنن، اخراجش میکنن. نه اینکه درهای همه جا را بسته کنیم. این موضوعات است که نمیتونه قناعت به مردم افغانستان. امروز مردم بسیار آزرده شده از این ناحیه، مردم صدا میزنه، اینجاست که همه کس دست دراز میکنه و افغانستان را مداخلات با این قسم شروع میشه. په لیلیو کې د ښځینه محصلینو ژوند د حجاب نه مراعتول، په پوهنتونونو کې د نارینه او ښځینه محصلینو ګډ درس ویل هغه لاملونه دي چې د لوړو زده کړو وزارت وایي دوی یې اړ کړل چې د نجونو په مخ پوهنتونونه وتړي. دغه راز اسلامي امارات په نادولتي ادارو کې د ښځو د کار کولو طریقه هم د اسلامي ارشاداتو خلاف وبلله. تر دمې وروسته د خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته بیا هم خراغ لاست. د مخکینی ولسی جرګې یوه غړې مرسل نبیزاده په کابل کې وژل شوې. مرسل نبیزاده د جمهوریت په دوران کې د افغانستان په ولسی جرګه کې د کابل د خلکو استازی و. رپورټونو کې ویل شوي چې ناپېژنده وسلوالو د کابل احمد شاه بابا مینه کې د اغلې نبیزاده کور ته ورغلي او ډسې یې پرې کړې دي. د کابل امنیه قمندنۍ په یوه خبر پاڼه کې ویلي د دولسمې حوزې اړوند احمد شاه بابا سیمه کې یوه پخوانی وکیل مرسل نبیزاده د خپل یو تن ساتونکو سره یو ځای په خپل کور کې د نامعلومو کسانو لخوا په ډزو باندې وژل شوې ده او یو ورور یې هم ټپي شوی دی. په خبر پاڼه کې راغلی چې د پیښې په تړاو څېړنې روانې دي او امنیتي ځواکونو جدي هڅې پیل کړي چې د پیښې عاملان پیدا د قانون منګولو ته یې وسپاري. مرسل نبیزاده اصلا د ننګرهار د روداتو ولسوالۍ اوسیدونکې وه، خو په وروستیو کلونو کې کابل کې اوسېده. هغه د ولسي جرګې په ولسمه دوره کې د کابل د خلکو استازی او د دفاعي کمیسیون منشي وه. په کابل کې د ترکیې سفیر د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره د بشري مرستو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي اړیکو پر پیاوړتیا باندې خبرې کړې دي. جهاد ارګنای په کابل کې د بهرنیو هیوادونو لومړنی سفیر دی چې په بهرنیو چارو وزارت مخته له خونړۍ چاودنې وروسته له امیر خان متقي سره بیا ګوري او نږدې هغه ته د خواخوږۍ مراتب هم وړاندې کوي. په کابل کې د ترکیه سفیر د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقی سره لیدلی دي. د بهرنیو چارو وزارت مخې ته له خونړۍ برید وروسته چې په پایله کې د دغه وزارت کارکوونکو ته مرګ ژوبله واوښته، په کابل کې د ترکیه سفیر لومړی بهرنی ډیپلومات دی چې له امیر خان متقی سره ګوري او هغه ته د خواخوږۍ مراتب له نږدې څرګندوي. په دې کتنه کې دواړو لورو د بشري مرستو د دوام، د سیاسي اړیکو د پیاوړتیا او د ویزو د اسانتیاو په باب خبرې هم کړې. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقي ویلي چې ترکیه ته په کار ده چې په افغانستان کې خپلو پروژو او پانګونو ته دوام ورکړي. د افغانستان اوسنیو حاکمانو ته ښایي چې له همدوی څخه په الهام اخیستلو هم د دوی سره نیکې اړیکې وپالي او هم د دوی په موازاتو کې د دوی په وساطت د نړیوالو سره داسې اړیکې وپالي چې د افغانستان د ملي ګټو په خیر او نفع وي. یو شمېر کارپوهان بیا وایي اسلامي امارت باید د افغانستان له خلکو سره د بشري مرستو د دوام لپاره د نړیوالې ټولنې غوښتنې ومني او د افغانستان او ترکیې ترمنځ مثبتې اړیکې په ځانګړي ډول په سیاسي مسایلو کې د دواړو هیوادونو په ګټه دي. ترکیه به عنوان عضو فعال ناتو کماکان روابط خود را با طالبان حفظ کرد و همچنان حمایت های اقتصادی و تجارتی خود را ادامه داد و این نشست ها و ارتباطات شاید بحث شناسایی مطرح نباشد، ولی در نهایت در تقویت روابط دو کشور در عرصه های مختلف مفید خواهد بود.
که څه هم په افغانستان کې د اسلامي امارت له واک ته رسېدو یو نیم کال په تېرېدو دی، خو هېڅ هېواد د افغانستان اوسنی سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پېژندلی. خو له دې ټولو سره سره د سیمې ډېرو هېوادونو له افغانستان سره بشري مرستو ته دوام ورکړی. اسلامي امارت په وار وار ویلي چې نړۍ باید له افغانستان سره د تعامل او همکارۍ تګلاره غوره کړي او بشري مسایل په سیاسي مسایلو پورې ونه تړي. د نړۍ سلګونو شخصیتونو د یو لیک په لاسلیک کولو سره د افغانستان نوی واکمنانو غوښتي چې د ښځو پر وړاندې محدودیتونه لرې کړي. د نوبل د سولې د جایزې ګټونکي شیرین ایباري په ګډون د نړۍ څه باندې 900 شخصیتونو په یو لیک کې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د ډیپلوماسۍ له لارې پر افغان سرپرست حکومت فشار زیات کړي څو افغان ښځو او نجونو ته د کار او زده کړې اجازه ورکړي. اسلامي امارت وایي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ښځو حقونو ته ژمن دي. د ښځو او نجونو پر کار او زده کړو له بندیزونو وروسته د نړۍ څه باندې 900 شخصیتونه په یوه نوي اقدام کې د دغو بندیزونو د لغوه کېدو غوښتنه کړې ده. د نوبل د سولې د جایزې ګټونکي شیرین عبادي په ګډون د نړۍ 910 شخصیتونه په یوه لیک کې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د ډیپلوماسۍ له لارې د اسلامي امارت پر مشرانو فشار راولي چې افغان ښځو او نجونو ته د کار او زده کړو اجازه ورکړي. نهادهای داخل در امور افغانستان زمانی که با طالبان وارد بحث میشن نباید محور بحثشان بعد از این حقوق زن باشه، بلکه حقوق زن فراتر و بالاتر از محور بحث باید باشه. باید فشارهای لازم و ضروری را بالای طالبان وارد بکنن تا دیدگاه، رفتار و کردار طالب نسبت به زنان تغییر بکنن. بله، تحریم ها تا حد خیلی زیادی کارساز خواهد بود و اینکه طالبان نمیتونن با این تحریم ها مدت زیادی دوام بیارن و باید هرچه سریعتر به میز مذاکره بنشینن و این محدودیت ها رو علیه زنان بردارن. خو اسلامی امارت وای چه د اسلامی شریعت په چوکات کې د ښځو حقونو ته ژمن دی او د ښځو د ښوونې او روزنې په برخه کې پرتی ستونزې لنډ مهال دي او د حل لپاره هلې ځلې روانې دي. البته این مشکلات از کشور از ما چشون پلی کرده نمیتونیم، شاید در ساقه مختلف وجود داشته باشه و تصمیم اراده برسانی افغانستان این است که این مشکلات همهش هر گردد و بدون از اینکه کدام فشار از کدام جهت دیگری باشه به یک راه حل پیدا شود. فشارها هیچگاه نمیتونه که مشکلات ما را حل کدن. په همدې حال کې د شنبی پور از د ملګرو ملتونو امنیت شورا هم د افغانستان په مسایلو بیړنۍ غونډه وکړه. په دې غونډه کې هم له اسلامي امارت وغوښتل شول چې د نجونو د پوهنتون او ښوونځیو دروازې پرانیزي او ښځو ته د کار کولو حق ورکړي. اسلامي امارت وایي هر هغه کار چې د شریعت سره په ټکر کې وي د ترسره کېدو اجازه نه ورکوي. د بلخ ولایت د دولت آباد ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي له امنیتي وضعیت خوښي څرګندوي، خو په دې ولسوالۍ کې د دولتي خدمتونو له نشتوالي بیا نیوکه کوي. د روغتیایي خدمتونو نشتوالی، د رغنیزو پروژو ناعملي کېدل، د برېښنا نشتوالی، د سړکونو خرابوالی د دې ولسوالۍ د اوسیدونکو له اساسي ستونزو څخه دي. په همدې وخت کې سیمه ییز چارواکي د دولت آباد ولسوالۍ د خلکو ستونزې مني او وایي چې هڅه کوي دې ولسوالۍ ته عامه خدمتونه ورسوي. د دولت آباد ولسوالۍ د بلخ ولایت یوه له هغو ولسوالیو څخه ده چې په دې ورځو کې اوسیدونکي په ډاډمنه فضا کې په خپلو ورځنیو کارونو بوخت دي. دغه ولسوالۍ 250 کلي او شاوخوا 150 زره وګړي لري. ډیری وګړي یې په کرنه او مالدارۍ بوخت دي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي له امنیت څخه خوښ دي، خو د برېښنا نشتوالی، روغتیایي خدمتونو ته نه لاسرسی او د سړکونو خرابوالی د دې ولسوالۍ د خلکو اساسي ستونزې دي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي له دولت او بهرنیو بنسټونو څخه د رغنیزو پروژو غوښتنه کوي څو دوی ته د کار زمینه برابره شي. سرکایی که طرفای قریجات ما داریم تانوس جغل اندازی درست صورت نگرفته و برای مسئولین محترم می رسانیم که در یک قسمت هم کمک بکنن بین پروژه های انکشافی را در اینجا تطبیق بکنن. برق می خواهیم اینجا کلینیک مثال شفاخانه دیگه سرک دیگه مساعده یک کار می خواهیم که ما دولت جور کنیم. مردم ولسوالی دولت آباد 85% مردم زراعت پیش است و در ضمن شگان بافندگی و قالین بافی و گپا داره. برای شما معلوم است که خشکسالی متعددی که در این سالا آمده دیاقین ما بسیار متضرر شده. په دې ولسوالۍ کې د اسلامي امارت سیمه ییز چارواکي مني چې خلک د روغتیا، برېښنا او په نورو برخو کې ستونزې لري، خو ډاډ ورکوي چې هڅه کوي د دې ولسوالۍ د خلکو ستونزې اوارې کړي.
د دولت آباد ولسوال له کابل او بهرنیو مرستندوی ادارو غواړي چې په دې ولسوالۍ کې عمل منفعه پروژې پلي کړي. اکثره چې ډیر غټه ساحه لري او ډیر اطرافي ساحه لري سرکونه ډیر خراب دي، نو سرکو ته توجه کول په کار ده. ډیر ضرورت په بنا باندې چې اوس په الحاله د ژمي کې موږ خلک ډیر په تکلیف سره مخامخ دي. ان شاء الله د دولت آباد شریف ولست دغه پیغام ده، ان شاء الله دوی ته هم معلومات ست چې دولت آباد ولسوالۍ کې مکمل امنیت تامین ده. د دولت آباد ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې کاري فرصتونه لږ دي او خلک بشري مرستو ته اړتیا لري او له اړوندو بنسټونو غواړي چې په دې برخه کې هم لاس په کار شي. د ننګرهار د ښار او ولسوالۍ یو شمېر ځوانانو د دې ولایت له ولایتي چارواکو سره مشورتي ناسته کړې. ځوانانو په دغه ناسته کې د ځوانانو ته د پام دندو د ورکړې، د فکري رغونې په پار د پروګرامونو د پیل کېدو او همداراز په خپلو سیمو کې یو شمېر پرتې ستونزې له ولایتي چارواکو سره شریکې کړي دي. د ننګرهار والي بیا په یادو برخو کې د اقداماتو ډاډ ورکړ، خو له ځوانانو څخه یې غوښتنه کړې چې د غربیانو په تبلیغاتو پسې ونه ګرځي او ځانونه په اسلامي او افغاني کلتور باندې بیا برابر کړي. د ځوانانو سره مشورتي ناسته د ننګرهار والی په ګډون د دې ولایت یو شمېر ولایتي چارواکو د دې ولایت د مرکزي ناحیو ولسوالیو له ځوانانو سره ګډه مشورتي ناسته وکړه. په دې ناسته کې ځوانانو له اسلامي امارت له مسؤلینو وغوښتل چې ځوانانو ته د خپلې غېږې پرانیزي او ځوانان دې ځان ته رانږدې کړي. دوی همداراز د ځوانانو لپاره د دندو ورکړې، فکري رغونې په اړه، د پروګرامونو پیل کېدو، د نشئی توکو مخنیوي او په ټولنیزو او ملي مسایلو کې ځوانانو ته د ونډې د ورکړې غوښتنه هم وکړه. ځوان ته چې کاري فرصت برابر شي، هغه کولی شي چې په خپل وطن کې، په خپل هیواد کې، د پاکه مقدسه خاوره کې پاتې شي او دغه وطن، دغه ګلشن وطن له خدمت وکړي. زموږ په کیسه کې څوک نه دی، نه راغوښتل کیږو، نه هڅول کیږو او نه مو څوک ژغ اوري. دوی خپل د هیلو ډیوې مړې کړې دي. که مو تاسو مصرف نه کوئ، که مو تاسو راونه غواړئ، حتما زموږ ځوانان یا به قاچاق فری او یا به نور خلق د دوی فکرونو څخه غلط استفاده کوي. په دغه ځوانانو کې ځینو بیا د ولسوالیو په کچه د پوهنې، روغتیا او سړکونو د خرابوالي په برخه کې یو شمېر ستونزې له مسؤلینو سره شریکې کړې او د حل غوښتنه یې وکړه. دلته بیا د یو شمېر ادارو مسؤلینو هم خبرې وکړې او ځوانان یې خپلو مسؤلیتونو ته زیر کړل. غربیان او د غربي لاسپوڅي چې کومې میډیا ده او رسنۍ دي، د اسلامي امارت د ننګونو دپاره او د هغوی د اخلالولو دپاره او د خپل ملت په بې باور کولو لپاره مختلفې دسیسې په کار اچوي. د ځوان نسل نه مو غوښتنه او هیله همدا ده چې هغه څه چې قیادتونه کوي له هغې څخه ملاتړ وکړي. د ننګرهار والی بیا د ځوانانو غوښتنو ته په ځواب کې ځوانانو ته د هر راس همکارۍ ډاډ ورکړ او ورته یې زیاته کړه چې د غربیانو تبلیغاتو پسې دې نه ځي او ځانونه دې د اسلامي او افغاني کلتور سره برابر کړي. نوموړي همداراز غربیان او یو شمېر ګاونډیانو ته اشاره وکړه او ځوانانو ته یې وویل چې د دې په اړه دې هوښیار اوسي. که چیرې تاسې ځوانانو په اسلامي نظام باندې او په اسلامي دستور باندې سامبال سي، دا وطن به ستاسې وي. د یادونې وړ ده چې دغه ځوانان د اطلاعات او کلتور ریاست د ځوانانو چارو آمریت په نوښت د مرکز جلال آباد له نهو ناحیو ولسوالیو څخه راټول شوي وو تر څو خپلې ستونزې له ولایتي مسؤلینو سره مخامخ شریکې کړي. تر لنډې دمې وروسته او اوس هم څو لنډ اقتصادي خبرونه. د اوبو او انرژي وزارت سرپرست وایي چې ترکیې ته د خپل وروستي سفر په ترڅ کې د دغه هیواد له پانګوالو وغوښتل چې د انرژۍ د تولید، د اوبو د بندونو د جوړولو په برخه کې په افغانستان کې پانګونه وکړي. عبداللطیف منصور په وینا ترکی پانګوالو په افغانستان کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې او هیله ده چې بهرني پانګوالو په هیواد کې د انرژۍ د تولید په برخه کې پانګونه وکړي. هغه هم دې ته لیوالتیا وښودله چې موږ راځو. په عین حال کې هغه ډېر قوي تجاران وو، ښه سرمایه درلوده، نو امید شته انشاءالله چې ژمنې وکړي موږ به راځو په دې بخش کې به موږ هلته سرمایه ګذاري کوو. نو دغه هغه زموږ د سفر هدف او لاسته راوړنې وې چې د دې سره سره چې موږ قرارداد امضا کوو موږ هلته له ډېرو تجارانو سره ولیدلو، سرمایه ګذارانو سره مو ولیدلو، هغه هم دې خواته را جلب کړي ستاسې راسئ په افغانستان کې خپل سرمایه گذاري وکړي. په دې بخش کې موږ به در سهولتونه برابر کړو. اوس هم څو لنډ نور اقتصادي خبرونه.
د بودیجوي او غیر بودیجوي وزارتونو او ریاستونو د تشکیل د بیا کتنې لپاره دوه جلا فری کمیټې جوړ شوې. د تشکیل او معاشونو د تنظیم د کمیسیون په غونډه کې د رئیس الوزرا د اداري مرسل په مشرۍ دوه جلا فری کمیټې جوړ شوې چې د وزارتونو او ریاستونو تشکیل وڅېړي. د اداري مرسل له دفتره په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د 1402 هجري لمریز کال مالي کال لپاره د کمیټې د ادارو د وظیفو غیر ضروري بستونو د مسلکي تخنیکي برخو د جلا کولو څېړنه وکړي او مالي او پراختیایي پلانونه یې وارزوي. د افغانستان د صنایعو او سوداګرۍ وزارت په یو خبر پاڼه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیټي مسایلو په اړه د افغانستان او پاکستان د ګډې تخنیکي کمیټې د خبرو اترو خبر ورکړی دی. په دې کتنه کې پر سبزیو، میوو د ترجیحي تعرفو د لګولو، د کراچۍ له بندر څخه د افغان سوداګرو د مالونو د لیږد رالیږد پر وړاندې پر اتو ستونزو او د غرض د سوداګرۍ د زیاتوالي پر څرنګوالي خبرې شوې. پاکستان ته د ډبرو سکرو د صادرولو په اړه هم بحثونه شوي. د اسعارو به اتکلم خداها و حالات تاسو قدرمن لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې د خبري ټولګي لیدونکو یې تر بیا ښه وخت.